که یو وار به قدم ستا په روضه کېښود بیا مالک ته خزانو یمه باچا یم که مې خدای دا ستا د دره جدا نه کا او لکه څنګه چې ما ستاسو مخې ته دا حمد پاک کېښودو نو دارنګې زما دا حق دی په ما باندې چې زه د هغه بلې ښکلې هستۍ په شان کې خپل اشعار تاسو ته ډالۍ کړم او تاسو یې واورئ نو د دې الفاظو دغه څه په دا رنګ دی چې دا په خوله چې ستا د عشق خبرې وایم دا په خوله چې ستا د عشق خبرې وایم خورم قسم چې مکمله شک پتا یم یادوم که تورې زلفې ښکلې سترګې یادوم که تورې زلفې ښکلې سترګې دغه زلفې سترګې ستا دي چې ستا یم او سره شراب د بل ساقي د پیالو نه څښم سره شراب د بل ساقي د پیالو نه څښم ستا د لپو د کوثر په تمه پایم زړه مې غواړي چې تل ستا په خوا کې ناست دی خیر که نور د پردو خپلو نه جدا یم خو نه مې پرشته نه زما سره دولت شته نه مې پرشته نه زما سره دولت شته هی افسوس دی ډېر ناچاره په دنیا یم او که یو وار به قدم ستا په روضه کېښود بیا مالک ته خزانو یمه باچا یم که مې خدای دا ستا د دره جدا نه کا زه شاعر صاحب ته ستا د درکه